بسم الله الرحمن الرحیم تیسیر مصطلح الحدیث کا سبق نمبر 48 ویګه والا سبق کې مونږ د ایلیو چې د شوشیانو به تعریف کو پاکي اوست معرفت الصحابه صحابه او پیژنګولي کول چې صحابه چا تل شي به د صحابه متعلق مختلف خبرې به معرفت التابعین تابعین پیژنګولي چې تابعین چې شته شي بل در پس معرفت الاخوة والاخوات دي پیژنګولې بنن په سبق کې مونږ کوو تعریف الصحابي صحابي چې شتل شي لغتن د ته چې الصحابه لغتا مصدر صحابه لفظ مصدر د بمعنى الصحبه صحبت په معنی دي دا لفظ ومنهم دي لفظ نه جوړيږي الصحابي الصاحب صحابي لشي صاحبم يلشي معنی د صحابي چې سواله چې د صحبت او چتون کې چا سره ملګرتي کوونکی چا په مجلس کې پاتې کیدون کې کاس ويجمع الاصحاب والصحبه د دې ولا جمع اصحاب مرزي صحبه مرزي وكسر استعمال الصحابه بمعنى الاصحاب وده صحابه لفظ مصدر دی خود دی ول استعمال د اسم فاعل جمع په معنی کې اصحاب په معنی باندې اصطلاحا صحابي چې تل شي من لقي النبي صلى الله عليه وسلم مسلما ومات على الاسلام صحابي ته چې پیغمبر سره ملاقات شي مسلمان شوی او په اسلام باندې ولا وفاتم شي ولو تخللت ذلك ردة على الصحابه چې کومنس کې مرتد شي خو بیا مسلمان شي بیا د صحابي شمارل شي اهمیته و فائدته صحابه په جنګولي ولي ضروري ده وای چې معرفت الصحابه علم کبیر دا لوی علم دی مهم منهم دی عظیم الفائده پیدا کړی ده ومن فوائد پیدا پکې ولای چې معرفت المتصل من المرسل متصل او د مرسل نه پیژنګولي کول چې کوم مرسل کوم متصل خدای چې بما تعرف صحبت الصحابي صحابي پیژنګولي څنګه کیږي څنګه د پیژن شي صحبت او چت کړي تعرف الصحبه باحد امور خمسه په پنځو کې یو کار سره جوړیږي خو یې غدا چې تواتر لکه تواتر نه خبره ثابت چې دا صحابي دي ابو بکر الصدیق او عمر بن الخطاب وبقيه العشره المبشرين بالجنه ابو بکر سه شو عمر سه شو بقيه عشره مبشره وغيره نمبر 2 الشهرت مشهوري کا امام بن ثعلب او عكاش بن محسن دا مشهور صحابه دي اخبار صحابین صحابي په خپل چې پیغمبر سم د خبره کړې مولي دالي او زید دالي مدد ویلو ولذل کتل ذکر د شهید نمبر 4 اخبار ثقه من التابعين يثق تابعي خبرو چې فلاني صحابي دا خبره کړې ده او فلاني صحابي دي نمبر 5 اخبار النفس ان كان عدلا وكانت دعواه ممكنه چې خپل ځان خپل صحابي معادل کسوي او داوای ممکنه وي زمانہ د سیوري وختینای نه وي تعدیل جميع الصحابه دی چې صحابه حضرت ټول عادل دي عدل دي دغه تعدیل شوی دي ټول شدي معدلین دي والصحابه رضی الله عنهم كلهم عدول صحابه ټول عادل صالح او فارساو سواء كان من لابس الفتن منهم ام لا چې فتنو کې ځنه جنگونو کې شامل شي کنه شامل شي ټول باجماع ما يعتد به چې کم معتبر علماء دا په اجماع سره ومعنى عدالت معنی ده اي تجنبهم تعمد الكذب في الروايه والانحراف فيها چې هغه پر روایت کې څه کله دروغ و اراده نه کول دي نه بيزان ستلو همدا شی ته انحراف پکې نه کول به ارتکاب موجب عدم قبولها چې د سکار بنا کول چې د وجنه حدیث به بیان قبل ذل فينتج عن ذلك الذين دا خبر بروزي چې قبول جميع روایته من غیر تکلف البحث عن عدالتهم دغه ټول روایت قبول شي بغیر د تکلف نشته دغه عدالت ولټي هغه عدل دي ومن لا وصل فتن منهم يحمل امر على الاجتهاد الماجور فيه لكل منهم او کوم کسانو جنگي وغیرہ کړی ته نزوات شي دغه اجتهادي امور باندې حمل کول شي تحسينا للظن بهم حسن ظن دی واجنا لانهم حمله الشريعه امدا حضرت حاملین شریعت واهل خير القرون خير القرون بهترین د زمانی خلقو خاوده تداوی شي لګر تداوا خش صحابه خو ډیر دي پکې کم حضرت ډیر حدیثونه روایت کړي دي وای چې اکثرهم حدیث او اکثرهم حدیثا سته من المكثرین
شپږ کسان پکې ډېر دي څو ډېر حدیثونه وروړي مکثرین او تل شي وهم علی التوالي غدادي ابو هريره رضی الله روا ابو هريره سے څو حدیثونه کل کړي 5374 حدیث وروا عنه اکثر من 300 رجل او دین 300 کسانو نه زیات کسانو روایت کړي دي نمبر 2 ابن عمر روا 2630 حدیث دی 2630 حدیث روایت کړی دی انس بن مالک رضی الله عنه 2286 حدیث نقل کړی دی عائشہ رضی الله عنها 2210 حدیث روایت کړی دی ابن عباس سے 1660 حدیثونه روایت کړی دي جابر بن عبد الله رضی الله عنه 1540 حدیثونه روایت کړی دي اکثرهم فتیا کم علما صحابه دي چې فتواګان لري ور کړی دي چې اکثرهم فتیا تروه هو ابن عباس رضی الله عنه فتواګان کړي ثم کبار علماء الصحابه بیاټ علما صحابه هم سته اشفیدي كما قال مسروق رحمت الله علیه مسروق رحمت الله علیه ویلي دي چې انتهى علم الصحابه الى 6 د ټولو صحابه علم شپږو کسانو ته جمع شوی وو همدا وتور ختم شوی وو اڅوک دي عمر علي ابي بن كعب زيد بن ثابت ابو الدرداء ابن مسعود رضي الله عنهم ثم انتهى علم 6 الى علي وعبد الله بن مسعود بدغه شپږو کسانو علم ټول جمع شوی علي سیب ته عبد الله سیب ته خادیج کله کله تاسو حدیث کتابونه روچت کې پاکي تاسو ته ابادله لفظ راځي چې مثلا ابادله او د حدیث نقل کړی دی ابادله او د خبره ده د ابادله یل چې شي من هم العبادله تو عبادله چاته لشي المراد بالعبادله بالاصل من اسمهم عبد الله من الصحابه عبادله او صحابه شانو عبد الله ويبلغ عددهم نحو 300 صحابين تقریبا 300 صحابه دي چې دا غنم عبد الله رضی بیا ورکی خپل ورسته پلار نومي لكن المراد بهم ها هنا 4 من الصحابه خدل صرف څالور صحابه ته موږ عبادله نه كل منهم اسم عبد الله ټول نوم پکې عبد الله دی اول کې هو څوک دی وهم عبد الله بن عمر رضی الله عنه عبد الله ابن عباس رضی الله عنه عبد الله ابن الزبير رضی الله عنه عبد الله ابن عمرو بن العاص رضی الله عنه عبد الله بن مسعود پکشتا بمختي چې والمیزه له هؤلاء دغه کسانو خصوصیت داري انهم من علماء الصحابه الذين دادي او علماء صحابه کې دي تاخرت وفات چې دوه اخر کې وفات شي ځکه د فتواګان و غیره حدیث او علم تدرس او تدریس ډیر کړی دي حتی اختیج الى علم د علم ته ضرورت پیښ شو فكانت لهم هذه المزيه والشهره ذکر مشهور شو د خصوصیت یو غټو فایزشت مولا شی من الفتوى دو چې کله یو فتوا بن رجم شولې خبر بن قیل شویلو بده چې هاذا قول العبادله دا خدای بدیله او خبره ده دا خو د مضبوط علماء خبره ده عدد الصحابه صحابه چې شمار شته کنيشت څومره تعداد کی چې ليس هناك احصاء دقيق لعدد الصحابه ده سي خاص دقیق تعداد خو نه د معلوم شي بس په قسمه تعداد ته خو چې دومره صحابه لكن هناك قول لاهل العلم علماء اقوال شتا پکې یستفاد منها انا دا معلومی چې نه مزیدون علمیات الف صحابین چې د یو لاک نه زیاتو واشهر هذه الاقوال قول ابي زرع الرازي رحمه الله ابو زرع سی ول مشهور خبره ده چې قوم رسول الله صلی الله علیه وسلم عن 114,000 من الصحابه ممن روى عنه وسمع منه چې پیغمبر څنګه کله وفات شو نو وفات کړي کې دله پټین کې سور صحابه تقریبا 1,14,000 صحابه 24,000 پرې چې کوم کسانو د پیغمبر څخه روایت کولو خبرې تنوري دالي عدد طبقاتهم صحابه طبقي سودي طبقي بغشت لکه یو اعلی طبقه ادنا درمیانه متوسطه وغيرها یا طبقه المجتهدين مختلف في عدد طبقاتهم طبقاتو کې اختلاف ده فمنهم من جعل باعتبار السبق الى الاسلام زنه خلق ور کې طبقي په دې اعتبار سره جوړ کړی ده چې اسلام پکې اول چاره وړي دي اول هجرت چا کړی دی او شهود المشاهد الفاضله خاص مشهور او د فضیلت نه ډکو زین او مواقع کې خزریدل منهم من قسم باعتبار اخر زنه پکې نور اعتبار سره تقسیم کړي په کل قسم حسب اجتهادي نو علماء پکې خپل اجتهاد مطابق د شی جوړ کړي دي مختلف طبقه جوړ کړي دي فقسمهم
ابن السعد رحم الله 5 طبقات، ابن سعید 5 طبقات، ابن سعید رحمت الله علیه د صحابه 15 طبقې جوړ کړې دي. فقسمهم الحاکم 12 طبقه، حاکم سے په کې 12 طبقې جوړ کړې دي. افضلهم ټولنا افضل چې کوم طبقات او کوم کسان دي هغه دا غري. وافضلهم على الاطلاق ابو بکر الصدیق ثم عمر رضی الله عنهما باجماع اهل السنه والجماعه. اهل السنه والجماعه دا اتفاق دی چې په صحابه کې افضل صحابه شیخین او تیل شنو فضل الشیخین ابو بکر عمر دي، ثم عثمان بعلي سیو دي، ونحب الختانين، ثم علي بعثمان علي دي على قول جمهور اهل السنه، ثم تمام العشر المبشره بعشره مبشره دي، ثم اهل بدر بدر ولا صحابه دي بدر جنگ اول شي ولا معركه وا، ثم اهل احد باحد ولا، ثم اهل بيعه الرضوان بيعه رضوان ولا صلح حديبيه وغيره کې کوم کسان. اولهم اسلاما پټولنا اول چې اسلام چاره وړي په سړی کې اتخ من الرجال الاحرار په آزاد سړیانو کې ابو بکر صدیق رضی الله عنه، من الصبيان په مشمانو کې اول اسلام چې چاره وړي علي ابن ابي طالب رضی الله عنه علي سیبو، من النساء په خځو کې چې اول اسلام راوړي خدیجه ام المؤمنین رضی الله عنها خدیجه بیبي راوړیو. من الموالي غلامانو کې چرواړي زید بن حارثه رضی الله عنه، من العبید موالي من ذکر د کسان معبدو کې چوغ غلامانو کې بلال بن رباح رضی الله عنه. اخرهم موت ټولن اخر کې کم صحابي وفات شوی دي. ابو الطفيل عامر بن واصله الليثي رضی الله عنه مات سنه 100 بمکه المکرمه په سلام هجری کې مکه کې وفات شوی. وقيل اکثر من ذلك، ثم اخر موتا قبله انس بن مالك دنه مخکې انس سے وفات شوی. استوفي سنه 93 بالبصره په 93 هجری کې بصری کې وفات شوی. اشهر المصنفات فی صحابه په جنګوري د پاره کا څوګوري دا کتابونه دي. الاصواب في تمييز الصحابه لابن حجر العسقلاني، اسد الغابه في معرفه الصحابه لعلي بن محمد الجزري المشهور بابن الاسير. نمبر 3 الاستيعاب في اسماء الاصحاب لابن عبد البر رحمه الله. صحابي په جنګوري مونږ ته وشولا مخته اوس مونږ د تابعین ولا تعریف خایو چې تابعین حضرات څوګو چاته تابعین یلی شي. تعریف التابع لغه التابعون جمع تابعین او تابعین. تابعون دي تابعی جمع ده یا دي تابع جمع ده. والتابع اسم فاعل من تبع يتبع بمعنى مشى خلفه. تابعی لفظ د دین جوړ شوی دی لکه چاته وای شي تابعه دا سړی پسې لاړو یعنی رستنه پسې مزلی وکړو په نقش قدم لاړو تابع یتبع تابع نه د صحابه په نقش قدم غیرو. اصطلاحا تابع چته لشي هو من لقي صحابيا مسلما ومات على الاسلام. چته لشي صحابي سره ملاقات شي په اسلام حالت کې او مرشي په اسلامي. وقيل چلی هو من صاحب الصحابيه صحابي سره پاتې شوی صحبت کړي لکه اندولي نه هغه تابع شولو. من فوائده فوائد د معرفت التابعین دا دي چې تمیز المرسل من المتصل چې مرسل د متصل نه بیل او پیژنې دسنه چې مرسل نه متصل جوړ کې متصل نه مرسل جوړ کې. طبقات التابعین تابعین او تابعی سودی اختلف في عدد طبقاتهم فقسمهم العلماء كل حسب وجهته. هر علماء هر تابعی علماء تابعین چې تابعی جوړ کړي دي کنه خپل جهاد نه جوړ کړي کم واجب وغیرہ اعتبارات په اعتبار سره. فجعلهم مسلم رحمه الله 3 طبقات. مسلم صاحب درې طبقی جوړ کړي. وجعل ابن صادر به طبقات. ابن صاد رحمه الله 4 طبقی جوړ کړي. وجعل الحاکم 15 طبقه. حاکم صاحب 15 طبقی جوړ کړي دي. الاولى منها ولا پکې هغه ده من ادرک العشرة من الصحابه چې 10 مبشره صحابه کتلی. المخضرمون مخضرمون چاته لشي. المخضرم من جمع المخضرمون جمع محضرم. مخضرمون دي مخضرم جمع ده خضرم يخضرم محضرم ومحضرم.
والمحزرم هو الذي أدرك الجاهلية وزمن النبي صلى الله عليه وسلم ولم يره. مخزرم هغه خلکو تیر شي سړی تیر شي جاهلیت دور کې او کوم ټیم کې پیغمبر علی السلام یې نبوت دوا نه وکړي او چې کله پیغمبر سم د نبوت دوا کا ټیم کې وو خدا سیسو واجه واشي هغه دی واجه نه پیغمبر علی السلام یې اونکه تلې شو سو واجب نه رغل نه ولا یا په بلی واجب نه پاتې شوی د پیغمبر سره صحبت ته نشي ملاو یو ملت کتلې مقاوت نه ملو شي هغه ته شنه شي مخزرم نل شي دا کسان په تابعینو کې رسېزه کدو خو صحابه کتلی وي پیغمبر علی السلام نه یې کتل. والمخزرمون هم من التابعین اهل الصحیح دا تابعین تل شي وعدد المخزرمین نحو 20 شخصا تقریبا شلو پرې کسان دي چې د پیغمبر سم دور مندلی او خو واجب نه پیغمبر سم په مجلس کې شریک نشولو کما عدهم الامام المسلم لکه مسلم سے شمارل دي والصحيح انه اکثر من ذلك سیدہ شالونم زیاد دي ومنهم ابو عثمان النهدي ولسود بن يزيد النخعي او کی ابو عثمان النهدي سیب دی بل پکې اسود بن يزيد النخعي دي. خامخته او بل خبره خای الفقهاء السبعه وفقهاء دي څه معنی د مونږ کله کله فقهاء سبعه نو شي د فقهاء سبعه قول دي څه مطلب دي دي چې ومن اکابر التابعین په د کبیر تبعینو کې ان تابعینو کې خود اسی لکه یو تابعی د یو کاس واغه صحابي قتل عمر نستر بل درمیانه عمر ځوان لکه بل وړو کې وو اډې کې صحابي قتل د کوم کټه کسانی ته کبار الشد بل متوسطین شد بل صغار تابعین دي چې ومن کبار التابعین الفقهاء السبعه وست فقها دي وهم كبار علماء تابعين دا په تابعینو کې غټ علماء شمرل شو كلهم من اهل المدينه دا د مديني ولا خالد وهم دا څوک شو دي سيد بن المسيب رحمه الله سيد بن المسيب سيب والقاسم بن محمد وعروه بن الزبير خارج بن زيد ابو سلمة بن عبد الرحمن عبد الله بن عتبة سليمان بن يسار خامختی چې په تابعینو کې افضل تابعین کم دي افضل التابعين څوک دي هناك اقوال للعلماء في افضلهم علماء واقوال شتادي کی والمشهور بهتر او مشهور خبر ده چې ان افضلهم سعيد بن المسيب رحمه الله سعيد بن المسيب چې 1500 صحابه کتل شو سنه حسن بصري سي نه چوغي سو سي کتل حسين شل کساني کتل وقال ابو عبد الله محمد بن خفيف الشيرازي ابو عبد الله محمد بن خفيف الشيرازي سي وای چې اهل المدينه يقولون مدینه ولا خلق دا قول وچی افضل التابعین سید ابن المسیب رحمه الله او کو سید سیب افضل غنلو واهل الكوفه يقولون اويس القرن الكوفي ولا شنا بهترین تابع چې اويس قرنی صاحب دي واهل البصره بصري ولا بل شي يقولون الحسن البصري رحمه الله دا ټول افضل دي کنه ټول مخکینی کسانو سید بن سیب اويس قرنی سیب حسن بصري سیب افضل التابعيات وخذ تابعيان وكي كما افضل تابعيه ده قال ابو بكر ابن ابي داود رحمه الله عليه واي سيد التابعيات حفصه بنت سيرين وعمره بنت عبد الرحمن وتليها ام دردا دي چې په خذ تابعياتو کې حفصه بنت سيرين د شو افضل تابعیه وا محمد بن سیرین حفصه بنت سیرین او بل څوک امرا بنت عبد الرحمن بل وتلیه مدد شنګدي دا بل څوک د ام دردا د بل ام دردا ده اشهر المصنفات فيه مشهور کتابونه تابعین متعلق کتاب دی مصرا معرفه التابعين لابي المطرب بن قتيس الاندلسي معرفت الاخوه والاخوات دي چې پرې موږ دا پیژندله شعر تابعین دي تل شي اوس خویان دورونه پیژندل وڅنګي کې پراویانو کې ځنه سره کیرونه دي موږ نه پیژندو یو ځان سره یو شند پلار نماز ذکر کړي کونیت سره بل ځکه ګوري صراحتن نماز ذکر کړي ځنه خویان دي دوسی توتیه هذا العلم هو احدى معارف اهل الحديث معرفت الاخوه والاخوات چې دا په اهل حدیث ولا معارف کې دا یو معرفات د دې پیژندل پکار دي د دې نه ځن خبرول پکار دي
التي اعتنوا بها چې علماء حدیث د ډېر اهتمام او عنایت کړ دي افردوه بالتصنیف او دی ول بل تصنیفونه لیکل دي کتابونه وهو معرفه الاخوه والاخوات من الرواه في كل طبقات تحقیقي د خويند ورونو وغیرہ پیژندل افراد هذا النوع بالبحث والتصنيف دي نوع لپاره بل بحث او تصنیف کول يدل په دې دلالت کې اعلی ماده اهتمام علماء الحديث بالرواه شډيري مدینه علماء حدیث د رواتو اهتمام کړی دي و معرفت انصاب مخلوقاتهم چې هغه د نسب پیژندل او د ورونو وغیرہ پیژندل ډېر کوشش کړی دي چې خلکو ته چې د ریخ مکمل معلومي کما سيتي من الانواع بعده ورسن نور انواع رسي من فوائد دي فوائد څه دي من فوائده الله يظن من ليس باخ اخا عند الاشتراك في اسم الاب ځنه ځکه دی وسړي پلار نامه یو شان دی راشي څوک دی د ګمانونه کې چیرې لکه د پلانکی زوای ده نه وروري ده دې سړي پلار نامه دی او دل پلار نامېږي احمد دی اویس پلار احمد نامېږي ځنه ځکه په توای چیرې ابن احمد صدا هغه د شي کړي سړی به لکه دا چوکړي او دل کړي اعلان کې او دل خو نه کړي د خپل سړي کړي صرف پلار نامه یې واده کله کله نامي سره کې سړی شریک یا یو کاس نوي کاسون ډیر خو سړی لکه دا ډیر کاسون دي کله کله د سي سړی یک یو نامي به ډیری ځکه به پیژن دي نه پیژنګولې ضروری ده لکه څنګه مو د خپل علاقې کې خالف پیژند معلومات کوي سړی سيو بل سره غلط نه کله کله ته چوک وي سپلانکای مړ شو ده مې سار اختیار مړ شاور بل سوي خو دې رشتہ دار غونې نومي داونه چوکن نشي لکه موږ رشتہ دار پات شو ده مثل عبد الله بن دینار و عمرو بن دینار تو سو ګره دلته کې دا کنه عبد الله بن دینار باندې کې د عمرو بن دینار کله کله د سی وشي چې صرف ابن دینار راشي مونږ غریان شو چې دینه عمر مراد شو عبد الله مراد شو بیا کله کله د سی وشي چې عبد الله ته عمر ظاهر لفظ راشي خو مونږ داخل شي لکه عبد الله ته عمر سړي دا بسره کیرونه وي ځکه چې دینار پلار نوم خورغړ دي کې دي چې د دینار بل دینار یا غبل دینار وي فلذي لا يدري كم سرت چې پته نه یزونه به داخل کې چنه مخوان لکه د دوورونه دي مع انهم ليس بیا خوین د ورونه نه دي پلار نامي یو شان دي او وان كان اسم به ماخذ اگر چې پلار نامي یو شان دي خو شدي بدل کسان دي امثله مثال للاثنين في الصحابه صحابه کې د دوه کسانو مثال تاسو وګورئ عمر بن خطاب زید بن خطاب دا بدل کسان دي مثال لثلاثه درې کسانو مثال وګورئ په صحابه علي بن ابي طالب جعفر بن ابي طالب عقيل بن ابي طالب دا سره کې ورونه دي مثال لربا سالور مثال وګورئ په اتباع تابعین په تبع تابعین کې سهيل بن ابي صالح عبد الله بن ابي صالح محمد بن ابي صالح صالح بن ابي صالح مثال الخمسه في اتباع تابعین پنځه کسان وګورئ په تابعینو کې سفيان بن عيينة دو بن سفيان دا آدم بن عيينة عمرو بن عيينة عمران بن عيينة محمد بن عيينة ابراهيم بن عيينة بنو عيينة د عيينة زمن دي مثال لسته د کتابونو تابعین کې شپږ کسان دي محمد بن سيرين انس بن سيرين يحيى بن سيرين معبد بن سيرين حفصه بنت سيرين كريمه بنت سيرين بنو سيرين د سيرين زمن لونی دي مثال لسبب الصحابه نعمان بن مقرن معقل بن مقرن وكيل بن مقرن سويد بن مقرن سنان بن مقرن عبد الرحمن بن مقرن عبد الله بن مقرن بنو مقرن دا مقرن زمن دي وحول حساب كلهم صحابه المهاجرون ټول مهاجر صحابه لم يشاركهم في هذه المكرمه احدون دوسره بل څوک نه دي شریک شي په دې عزت کې ټول صحابه دي سره کې خپل دي مهاجره دي ټول یو شندې کور کړ ده وقيل شيرين محجر وعزو الخندق كل غزو خندق شريك شيء اشهر المصنفات في كتاب الاخوه لابي المطرب بن قتيس الاندلسي كتاب الاخوه لابي العباس السراج رحمه الله